سلامونه دوستانو، په خیر راسئ. زه یم شفیع جان دی، امید جان دی، دوه نور ملګري مې شاته ناست دي راسره دي. دا کوم ځای ته روان یو شفیع خانه؟ دا د کوبلینز سیمه ده یعنې او د هغه چې یادېږي د کوبلینز په نامه ښار ورته یو ډېره لوړه ساحه ده. موږ راختلي یو، نو لا یو څه لار پاته ده. دا چې موږ نور څه کوو، تاسو موږ سره ویډیو تعقیب کړئ. نن نو موږ میله وایستلې. بعد مدت के वो और पहले के जैसा नशा छा गया, जिसको दफना के रखा था दिल में कहीं, फिर मेरे सामने वो समा छा गया. आँख तिरछी हुई, लब हिले इस तरह, खुद ब खुद मेरे होठों पे शेर आ गया. बेवफा तेरा, बेवफा तेरा, बेवफा तेरा यूं मुस्कुराना, जैसे कुछ भी हुआ ही नहीं है. बेवफा तेरा यूं. نظیر جانه بله و چیرې روان یې؟ ښه چې ولاکه دغه هله وایي شفیع جان مخته کړی داس نه چې تاسو ته ډېر نه ښه ده. څونه لار لا پاته ده خیره سره؟ داسې 11 دقیقې نوره لار به پاتې وي. 15 دقیقې لا نوره لار پاته ده. ماسیر خو ډېر خوندور ځای دی، د وطن یو ډېر خوند، بلکل یو غټه درخته مو دلته. ښه امید خان څه مخکې مخکې راغلی ده. امید خان دی ښه شفیع خان، امید خان دواړه راته وایاست؟ دواړه راغلي جوړه 2009 کال کې راغلي وو. بیا هم ډېر ساعت تېر شو، اول وار وو. ښه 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 ډېر خوندور ځای و. نو په هغه پلا کې ملګري در سره وه. امید خان ته به راته هغه وخت کې ملګري در سره وه چې مخکې راغلی؟ 3 نفر او یو شفیع جان وسه، یو بل پیروز جان دی د مزار دی د افغانستان. ښه ښه هم وسه هم انډیوال دی. دا 3 نفر و، داسې یو وخت اوس نام خدا نفر ډېری یو سر. نن څو راغلي یو؟ نن 15 یو. ښه 15 کسان یو. تا سره دا بل چې دی دا مې ورور دی. ښه دی نوی دی، نن اوله یې ده چې راغلی. ښه ښه ښه. نو دوستانو راغلي یو، بیخي یو ځنګل دی، پښو مزل دی چې نه خلاصېږي. نو او ډېرې جالبې لارې هم دي، تاسو په ویډیو کې وینئ. ډېرې جالبې لارې دي. موږ یو ډېر غټ پله ته روان یو. یو خو د موټر سمه ده کوژک لاره وه چې ختلو او راټاکېدلو. اوس بیا د پښو د غونده لاره ده. ملګري مخته روان دي. او مو ته د کوچوکي لارې په یاد کې چې دا په دې لاره کې روان هغه دغسې لارې وې، دا کچاکي لارې هم داسې ځنګلو کې به خوشي وو. بس چې به شپې ماته ویده هغه که ورځې به بیا داسې ځای کې به کېناستې. ورځې خو پینې پیاده روي نه کله په دې خاطر چې پولیس لیدلي. ورځې به داسې ځنګله کې چېرته پټ وو، چې بیا شپې هم بیا پیاده روي کله. ولا دا خو ډېره سخته ده. زه اوس موږ د میلې دپاره راوتلي لا روان یو، لا ډېره سخته ده. دا که څوک دغه رقم دی دره به غټ غټ بایکونه به هم په شو وو، 2-3 بایکونه ته وچ او بیا کوچوکي لارې کې ځه. دا خو بیا ډېره سخته ده، ډېره سخته ده واقعا. نو مخته به ځو. مهرباني تاسو مهرباني. ښه دوستانو ویډیو زموږ سره تعقیب کړئ. موږ مخته ځو. دا چې چیرې ځو زه خپله نه یم په خبره، زما اوله ده، خو ملګري به بیا د خیر هغه په سفر په پای کې راته وایي. زموږ سره اوسئ. मुझसे टकरा गए बाद मुद्दत के वो और पहले के जैसा नशा छा गया, जिसको दफना के रखा था दिल में कहीं, फिर मेरे सामने वो समा छा गया. आँख तिरछी हुई, लब हिले इस तरह, खुद ब खुद मेरे होठों पे शेर आ गया. बेवफा तेरा, बेवफा तेरा, बेवफा तेरा यूं मुस्कुराना, जैसे कुछ भी हुआ ही नहीं है. میلاد جان مې پر څنګ ولاړ دی. میلاد جانه دا ښایسته هوا ده، ښایسته ځای دی، بیا په لاس نه راځي. نو څنګه دی او ټپه څنګه ده؟ ته وایي څه ټپه به درته وکړو. راځه د خیره راځه لږ په لوړ راغی چې یاران یې ټوله واوري. زړه مې شین لکه چمن دی. واه واه زړه مې شین لکه چمن دی. واه واه د یار غمونه لکه وزې ورته راځي نه. फिर मेरे सामने वो समा छा गया. आँख तिरछी हुई,
लब हिले इस तरह खुद ब खुद मेरे होठों पे शेर आ गया. که تاجک دی که ازبک دی یو افغان دی، که تاجک دی که ازبک دی یو افغان دی، د دې خاورې هزاره او ترکمن زما دی. او کندهار می د بابا په کواله دی، کندهار می د بابا په کواله دی، که پنشیر دی که واخان دی، وطن زما دی. تھا دل میں کہیں پھر میرے سامنے وہ سما چھا گیا. آنکھ ترچھی ہوئی लब हिले इस तरह खुद ब खुद मेरे होठों पे शेर आ गया. बेवफा तेरा बेवफा तेरा बेवफा तेरा यूं मुस्कुराना जैसे कुछ भी हुआ ही नहीं है. बेवफा ښه دوستانو دغه ځای څخه په خیر راووتلو، ډېر ستړي شولو او ډېر ساعت مو هم تېر شو. اوس په موټر کې ناست وو، شفیع جان یو ډېر ښایسته ټپه وویله، خوند یې په وکړي. نو شفیع جانه په یاد ده اوس نه ټکر وکړي، خو راته ویې وایه دا دې نه کېږي. لږ په لوړ غږ څنګه دې پاشه ده مهرباني. وطن د سرو ګلونو باغ دی، وطن د سرو ګلونو باغ دی، د مسافرو پکې نشته نصیبونه. والله دغسې ده، ډېر ښایسته ډېر ښایسته. نو بس خدای مهربانه دی، وخت به وطن ته ورځو. څنګه مو خوښ؟ په خیر سره امید او هیله मुझसे टकरा गए बाद मुद्दत के वो, मुझसे टकरा गए बाद मुद्दत के वो, और पहले के जैसा नशा छा गया. जिसको दफना के रखा था दिल में कहीं फिर मेरे सामने वो समा छा गया. आँख तिरछी हुई लब हिले इस तरह खुद ब खुद मेरे होठों पे शेर आ गया. बेवफा तेरा बेवफा तेरा बेवफा तेरा यूं मुस्कुराना जैसे कुछ भी हुआ ही नहीं है. बेवफा तेरा यूं मुस्कुराना जैसे कुछ भी हुआ